د سواد ځمکه زرخیزه ګڼلې کیږي. دغه وجه ده چې سواد کې ګڼ شمېر فصلونه او میوې په ګڼ مقدار کیږي، او څېړونکي وایي چې د سواد فصلونه او میوې د نورو سیمو د میوو نه خوږې وي. سواد کې ګڼ شمېر میوې کیږي، خو د سواد د خاورې شلتالو په ټولو میوو کې خلک زیات خوښوي. د ټول هیواد 15% د شلتالو پیداوار سواد کې کیږي، او زمیندار وایي چې د ښه آب هوا او د یخ موسم له کبله د سواد شلتالو خوږ وي. سواد کې د شلتالو پیداوار د هر کال د درېمې میاشتې نه شروع کیږي او په نهمه میاشت کې ختمیږي، او د شپږ میاشتو کې اته قسمه د شلتالو پیداوار کیږي. دا شلتالو د پیداوار او د نمبرو په حق له زمیندار سخی جانوای: شلتالو خو د پیل نه شروع کیږي، یک نمبر نه بیک نمبر کې شلتالو چې دي، هغه یک نمبر او دو نمبر او څلورمه پورې پنځمه پورې دا صحیح نه خواږه دي. شپږم شلتالو ډېر خوږي د خوراک په لحاظ باندې، او یک دو تین چار پنج د پنجاب خلک ډېر خوښوي. شوګر د پاره خدي پنجاب خرسي ښه مارکیټ خدي، او پنځه شپږم امر را ورسي خواږه ډېرې و ماتمه پورې، خو لکه دا مارکیټ دومره نه وي، بازار یې ښه نه خرڅېږي. خوږ شلتالو پکې شپږم دی، خو رنګ پکې نه وي، رنګ یې کمې خړي، او بل مارکیټ ته رسي نه پستېږي زر. نو په هغه وجه باندې خلکو باغونه ډېر وویسته. اتم ښه شلتالو دی، کراچۍ ته هم رسي، سعودي بارملکونو ته، دوبۍ ته، یو ځای بل ځای ډېر رسي. خلک لکه د دې دا کوي دوبۍ ته لېږي. دا پنځه شپږ کاله مخکې سواد کې د شلتالو پیداوار کم و، خو کله چې زمیندارانو ته پته ولګېده چې د شلتالو بوټی په څلور کاله کې د بار قابلېږي، نو ګڼ شمېر زمیندارانو د شلتالو بوټي ولګول، او دې وخت کې د شلتالانو په زرګاو باغونه د سواد په بېلابېلو سیمو کې شته چې زمیندار ترې ښه پیداوار اخلي. یو زمیندار اقبال حسین وایي چې شلتالو خواري ډېره غواړي، خو چې څوک ورسره خواري وکړي نو ښه پیداوار ترې ترلاسه کوي. یاره جی، دلته کې خو د شلتالو هر قسم کېږي پوره سواد کې، او په ښه تعداد کېږي، خو د دې خواري ډېره ده، د دې تکلیف ډېر دی. دې له به سپرېګان کې دي، ته به سره چول غواړي، ګوډ کول غواړي. شلتالو کړاو ګران دی، حالانکه دا فصل زر را رسي، او میوه هم ښه ده، بل خرڅېږي هم په مارکیټ کې ډېر زر، بېپاري پهم ډېر راځي. نو شلتالو ښه فصل دی او ډېر کېږي او په ښه تعداد کېږي. بلکې دا چې اوس دا ټایم ختم شو، نو د دې بیا کټایي شروع شي، نو هغه د کټایي هغه لرګي بیا د ژمي موسم را روان دی، هغه هم د سړي په کار کې راشي. زمیندار وایي چې سواد د شلتالو د پیداوار د پاره د هیواد د ټولو نه ښه سیمه ده. یو خوا که دلته شلتالو زر کیږي، خو د ښه موسم او آب و هوا سره د سواد شلتالو ډېر زیات خوږ وي. دغه وجه ده چې ټول هیواد کې خلک د سواد شلتالان ډېر خوښوي، او بیې هم د نورو سیمو د شلتالانو نه زیاته وي. د پاکستان 15% شلتالو په سواد کې پیدا کیږي. د دې زمینداران وایي که حکومت او زرعي ماهرین ته دوی مرسته وکړي، او دوی ته د ښه شلتالو د پیداوار نور چلونه وښایي، نو دلته به د شلتالو پیداوار نور هم سیوا شي. فیاض ظفر، وایس اپ امریکا، سوات.